نو دې کې ډیر زیات خلک تقریبا 2000 کسان فروزګارو داسې کورونه پکې چې آی کې بيخي مطلب د چا الکان نو جنکې وي نو هغه پکې لکه ډیر خو فروزګار باندې ځکه چې دا یې خو بل وسیله نه و خو هغه سره ورو مطلب د شاګردان دې ډېر خو تقریبا چې په 2014 فورې تقریبا چې زموږ په 250 کورونو کې کار شروع په ار یو کډای کې به د څلور نوال اتو کسانو فورې کسانو کار کولو نو 2014 نه دې خو بیا کارونه ډیر زیات دغه شو د خراب شو کمزوري شو بنه دا ملک حالات هم دغسې شو جنگ جګړه شو ټولو ملکونو کې نو هغې د وجې نه کسټمر به د بار نه راتلو نو داسې خو چې کوم دی زمونږ اما لاړ خو ټول بهر ملکونو ته ځي دلته خو پاکستان کې ډېر مشکل دی دا ځکه چې دا په ډالر خرڅېږي موږ نه خو څوک په ډالر نه لي خو غټ کسټمر چې کوم دی هغه په ډالر خرڅېږي که نه موږ ډېر مال امریکې ته ځي او ترکیې ته هم پکې ډېر مال ځي او سعودیه دوبۍ عرب امارات دې ملکونو ته ډېر ځي خو امریکې ته او ترکیې ته ډېر زیات مال ځي زمونږ پکې کار صحیح نه راځي دا تاڼې نرمې اوچت دی ښه دا دې لږ اوچت دی لږ نری رنګ ولګوه دا منځ کته دی ښه دلته لږ پیور ولګوه